کې به بدا پله زل چې زم جوړ خوشاله دي په سلويخت نمیا خو عمر دي خو بس په سلويخت نمیا خو عمر کې په ژوندګي کې به نن ورځ باندې په کومه خوشاله ما بس انا او بس په غونډه ژوندګي کې مننن د خوشاله ورځ ده بس چې زم د کشر رور الله تعالی علم ورته ورکو د ات درجه بس په دې غټ خوشالي ده الله نه ډیر راضي زه ټولو دکاندارانو ته روزګاریانو ته هم دا پیغام ورکوم که سکول والا دي که کالج والا دي که روزګاریان دي هغوی د سار خپل کار کې مازیګر د علم لیځي ما الحمدلله دکان او سار بمې دکان کو تقریبا 7 سال ما سیکنډ ټایم کې سبق ویلی دی دا یو کال ما صرف دلته شیخ صاحب سره د سهار نه سبق وی مازیګر بیا خپل روزګار لتلی یم ما مزدوري هم کړې ده او علم هم حاصل کړی دی الله تعالی راباندې دا رحم وکړو چې دا ورځ نن ما ته وخول بڑا ارمان مکه کې مې دا کله د شروع وکړله کنه په مکه کې ما الحمدلله مې کړی نو هلته ما پړکېدار نیولی و چې هغه به هم راځي چې دا زه پټکې پسې ځي وینم حکم په نامه د رب ذوالجلال چې بخونکي او مهربانه دی دا مهال لاغلی یم په چارسده کې ولاړ یم او په چارسدې په اتمانځو کې چې کوم کې چې نعمانیا مدرسه ده او په هغې کې په کم از کم دیارلس سوه علما چې کوم دي هغه فارغ شوي دي د شیخ ادریس صاحب په قیادت کې دغه ټولې خبرې به انشاءالله که خیر د دغې علماو سره د دغې علماو سره کو کوم علما چې فارغ شوي دي ما سره اوسیږي دلته ولاړې ما یو والد محترم سره ډیره د خوشحاله خبره ده څنګه چې په ودونو کې دا د واده نه هم یو ډیره لویه خوشحاله خبره ده څنګه چې ما دا خبره وکړله چې په جامع نعمانیه اتمانځو کې دیارلس سو نه زیات علما چې کوم دي هغه نن سبا د شیخ ادریس صاحب په لاس باندې چې کوم دي هغه فارغه شو دلته یو والد محترم را سره ولاړې دا د والد صاحب دپاره ډیره لویه د اعزاز خبره ده چې په دې دور کې چې کوم دي خلک چې کوم دي دنیاوي تعلیم ته ډیر لویه توجه ورکوي خو نن یو ډیر بختور پلار را سره ولاړ دی چې هغه خپل بچی د دین ته وقف کو او دین طرف ته دغه کو ډیره زیاته مبارکي تاسو ته وایم لا ول سره لګ خپل پیژنګلو کې تاسو د کم ځای یې منسری حکیم څنګه خوشحالي ده ته محسوسیږي او ماشوم چې کم دی خدای پاک عالم که څه وایي شکر الحمدلله الله تعالی نه ډیر شکر گزار عالم سره خوشاله اظهار را سره کې دغه ټول خلک تاسو ګوري تاسو د سکرین په شیشه باندې ګوري نور بچو ته څه پیغام ورکول غواړي ټول بچو ته د پیغام ورکوم چې دوی دینی تعلیم وکړي او حافظان شي او عالمان شي همون خوشحالي ده چې خوشحالي ده چې په ځان باندې سپي ګوندونه خوشحالي زیات راځي خوشحاله الله لري زیات خوشاله کا دل تر سره دا هغه بچنګي چې کوم ولال دي هغه نه بم داغه د احساساتو سره خبرې اترې کو او دا هغه جذبات او دا هغه د خوشحالي چې کوم فیل دي هغه بکو مولوی صاحب ډیر زیات مبارک شته اوستا ز امت مسلمات دا پیغام ورکومه دغه به اسلام طرف ته متوجي سي دي طرف ته ځکه دا وخت پیتنو ده او په دې کې به ان شاء الله د دې ایمان حفاظت کې دې طرف ته په مدرسو ته خپل زمان واسطه ان شاء الله دې وی بم کامیابی بچیان بم کامیابی او ټول به ان شاء الله کامیابی الله رب العزت به تیر راضی شي ورنه که دوی به پیتنو احکار سي خراب به سي تاسو کتلی شي قدرمنو چې بالکل یو ډیر ښکلی سماده د انواراتو یو پرسکون ماحول یو ډیر دغه دی نور ملګرو سره به هم ورکو تاسو یو جهان مننه کوم خوشاله شي جی آباد راته اوسیږي جی والد محترم ولاړ دی څنګه چې ما په شروعاتو کې دا خبره وکړه کله چې بچی را لوی کیږي نو زیات تر فوکس چې کم دی داغه په دنیاوي تعلیم باندې وي خدای یو بهترین او بختور والدین دي چې هغه خپل بچی چې کم دی د دنیاوي تعلیم سره سره چې کم دی هغه دینی تعلیم ته هم ډیر رجحان ورک کاکا جی لول خو ډیر زیات مبارکي تا ته وایم او بختور انسان چې دغه بچنګي چې کم دی ستا عالم شو د خوشاله یو سو خبره راته بس دا به پړ ارمان په مکه کې دا کلا د شروع کړل کنه په مکه کې الحمدلله مې کړی نو هلته ما پړکېدار نیولی و چې هغه به هم راځي چې دا زه پټکې پسې ځي وینم نن دا د عالم دی پټکی په سر دی یاران دوستان ماما زامن د تر زامن سیرګانې چولې کیږي یو خکول ماحول دی سبا بس دې د ټول سړي خو کی ربی لاله نه شو کی مکه اجزه بن دمانی سم نشي الله ربي خوشاله کا یو زل بیا مبارک شه کاکا جی اغه ملګری خواله ورزم کم چې د اغوی بچنګی دی د اغوی خواله به ورزم او اغوی سره به د اغوی د حواله سره خبرې کوم بس صرف یو مختصر یو دوا درې خبرې د خوشاله بیا به اغوی سره تفصیلین انشاء الله کې جون د خیر او ملاقات کېدو نو بیا به اغوی سره د اغوی د طالبې خبرې ټوله کوو سو غنی جی او ډیر د خوشاله مقام ټول نور کو زاوړي شکریا ده کوم چې مله وخت راکو ته خبرې خبر الله تعالی خوشاله کې الله قدر وکړه نړۍ د خوشحالي مقدا ډېره سعادت مقدا الحمدلله چې الله تعالی موږ باندې د خپل علم سره تورسو
او ټول خلکو دا پیغام ورکو چې خپل اولاد خپل بچی په مدارسو کې دا غرنګ داخل کړي بغي ما دا علمی سفر یو کوي مدرسو کې داخل کړي د علما سره محبتونه وساتي نام د زړه خوښ ورماندې او الحمدلله موږ ډیر زیاته خوشحالي ده ټول کور خاندان باندې خوشحالي ده الحمدلله ډیر وګورو امزولي چې کوم دی په لوبو کې مصروفه کالجونو یونیورسيټو کو ته دې طرف ته دین طرف ته راتلګ سګنې په دې کې د پلار والدینو سمره لاس جی ډیر لاس دی جی ټول د کم مهنتو چې سره وشو په مدرسو کې وشو استادانو ټول د والدینو دعاګانې وي درونو په خپل باندې چې عوام کوسمه کرکټ یو مکا ولیدا خبرې ټولې شو کې یغینه فز به الله مون قبول کړو درونو په برکت سره دغه دیم دا تعاون سره موږ مدرسې ته راغلو الحمدلله دا خوشالي مو فلمانینو ده خیر ډیر زیاته مننه کوم خوشاله شي یو ځل ته بیا مبارکي وایم قدرمن اوسې ګرا سره او زوبا د نور ملګرو خوا طرف ته بل طرف ته به همزو داوی د احساسات او کم جذبات چې کم چې د خوشاله داوی فیلینګز د هغه ټوله خبره بتاو سره کو مونږ سره اوسې دلته قدرمن راغلي ما د ملګری چې کم دی د مختلفو ځایونو سره تعلق ساتي او راغلي دی مسافر دی خپل ژوند دی چې کم دی هغه دین طرف ته وقف کړی دی او نن تاسو ګوره چې په دغه جامع عمانیه اوتمانزو کې کم اس کم ما بار بار ویل چې د دیار لسونو برابر علما چې کم دی دا فارغ شو ورزوبا د ملګرو خوا ته او داوی خوشاله هغه احساسات چې کوم دي ابه تاسو سره شریکو مولوی صاحب اول خو تاسو ته ډیر ډیر مبارک شه بیا را سره خپل خبره شریکه کې څنګه سم محسوسی کیده ته جی د دنیا سیري مری مچولی دي جی وفضل الله ډیر احساس خوشحالي کوم پخته هم ډیر ویل نشم ډیر احساس خوشحالي کوم ما ته دا الحمدلله ما ته دا مسئولیت ایم الحمدلله مرا ای احساسات مسئول شید کی الله تعالی مرا توفیق داد د ای شیخ صاحب بزرگ از شاگرد تلمبزی حاصل کردیم بسیار زیاد خوشحال هستم از الله متعال که ما را ای توفیق نصیب کرد و ای افتخار با ما نصیب کرد اگر دی طرف تر تر بل نوجوانان ولال دی او دا غوی طرف ته بورزم دا غوی نه به اون ته پوسونه کوم لاول خو جتا اوس تړي رضات مبارکی وایم که تاسو پښتو نه درځي اس خبره نشته تاسو فارسی مو ویل شي کوشش زمونږ دغه چې دی پښتون ولسته پښتنو ته مونږ دا پیغام ورو رسو لاول هو تاسو مبارکی جزاک الله خیر وسی زه الحمدلله ډیر خوشاله نن ورځ کله شیخ صاحب دوره حدیث فارغ شوی ما ډیر خوشاله ما الحمدلله سات زیاد تا ته قوم د منطقه ډیر الله تعالی تا ته خیر درکې کومګه ډیر خاري کړی دی خدمت کړی دی الله تعالی ډیر خیر درکې ډیر زیاته مننه د دې بل مرګري خواله برادو نوجوان عالم الدین جوړ شوی دی سګنی جی او خوشالي اظهار سګړي الحمدلله موږ ټول د خوشحالي احساس کوو الحمدلله پر موږ باندې د الله فضل دی چې الله تعالی موږ احادیث ته راوستولو او احادیث مو خلاص کړل او ان شاء الله د احادیث او د قران او د نظام پیاده کول ټول عمر به وقف کوو او کوشش وکړو چې قران نظام په ټول جهان کې حاکم شي او الله تعالی نه د ټول مسلمانانو امن او امان هم غواړو او ټول مسلمانان ته د دې ختم بخاری مبارکي وایو او ټول مسلمانان هغه ګرانه میزبانان چې د دې ځای کوم خلک دي چې از موږ سره کوم امدادونه کړی دي د هغه سره هم ډیر مننه کوو ډیر زیاته مرنه دا یو بل ملګری در سره غوي سره بوم وردو دا غوي د خوشاله اظهار چې کم دی ابا تاسو سره شریکو موري سیب لول خو تاسو مبارک شریر دی زنده باشین تشکر باشین شما هم چنان مبارک باشه شما هم مبارک میگم تمام دوستا مهمانای که اومدن همگی نور چشم هستن همگی مبارک باد میگم خیلی خوشحال هستم الحمدلله خیلی جای خرسندی است که توانستیم که به بهترین جا بهترین مدارس دینی و منبع علمی جامعه نمانی شرکت بکنیم و طور احسن و نیکو حدیث نبوی صلی الله علیه و سلم طور کامل به مدت یک سال تمام بکنیم این جای خیلی خوشحالی است به همگی دوستا بلخص به شما هم مبارک میگیم موفق و کامیاب باشین خوش و خوشحال باشین ډیر زیاته مننه کوم خوشحال شئ دلته را سره یو بل مرګری ولاړ دی نوجوان عالم الدین دی او په ډیر لږ وخت کې چې کم دی علم ترلاسه کړی دی څنګه چې مو وی چې جامع عمانیه اوتمانزو کې چې کم دی سديار له سو علما چې کم دی غو فارغ شوی دی د شیخ ادریس مولانا سره په قیادت کیا بل یو ملګری را سره ولاړ دی او غوی سره به خبره اترې کو ډیر لوی د خوشاله مقام دی غواړو چې غوی سره دوه درې خبرې غوی مونږ ته په لنډو الفاظو کې د خپل د خوشاله اظهار وکي لاول خو جتا اوس ډیر زیاته مبارکي وایم خوشاله دوه خبرې شریکې کیږي الله ډیر خوشاله جزاکم الله څنګه فیل د ټکیږي ډیر خوشاله
ډیر د خوشاله د خد نه سیوا داسې خوشالي رو مونږ په زندگی کې نه لیدل. په اولاد کې دونه خوشحالي نشته، په واده کې دونه خوشحالي نشته. سوره چې په دې حال کې ده که مونږ وکتل نو تاسو چې دی علم ته لږ لیټ راغلی یا د نورو په نسبت باندې نو دا څه ډیره زیاته ګراني که نه دغه خلک بیا وایي دوکار دی او ډنګرې دی او ډېرې خبرې دي. تاسو دنیا طرف پرېښه او د علم طرف ته راغلې، الله تعالی پاک کامیابي در کړه. څه پیغام به ورکړي؟ نو زه ټولو دوکانداران ته روزګاریان ته همدا پیغام ورکوم که سکول والا دي که کالج والا دي که روزګاریان دي، هغوی د سار خپل کار کوي، مازیګر د علم لیزي. ما الحمدلله دوکان و سار بمې دوکان کو تقریبا 7 سال ما سیکنډ ټایم کې سبق ویلی دی. دا یو کال ما صرف دلته شیخ صاحب سره د سهار نه سبق وی، مازیګر بیا خپل روزګار لتلی. ما مزدوري هم کړی ده او علم هم حاصل کړی ده. الله تعالی راباندې دا رحم وکړو چې دا ورځ نن ما ته وخوله. که تاسو وګورئ چې دغه د هغوی هغه بچنګیم دی څنګه چې هغوی دغه پیغام تاسو ته درکړ چې سهار ټایم کې چې کوم دی ما خپل دوکانداری کړی ده او د هغې نه پس چې کوم دی بیا زه تللی ما او ما علم طرف ته ټایم ورکړی دی. ستاسو یو جهان مننه کوم، خوشحاله شي، یو ځل بیا مبارک شي جی. کې به دا پله ځل دی چې زموږ زړه خوشحاله دی. په څلوېښتو نه میاخوا عمر دی خو بس په دې څلوېښتو نه میاخوا عمر کې په زندګۍ کې به دا نن ورځ باندې په کومه خوشحاله یم بس آنه او بس په غونډه زندګۍ کې مې نن د خوشحالۍ ورځ ده. بس چې زموږ دا کشر ورور الله تعالی علم ورته ورکړو د اته درجې بس په دې غټ خوشحالي ده. الله نه ډېر راضي یم چې الله زمونږ نه راضي. دلته راسره یو بل مولوي صاحب ولاړ دی کوم چې د هغوی روحاني استاد دی، د هغوی طرف ته به ورځم او هغوی سره به خبرې اترې کوم. هغوی به راته د علم په حوالې سره دا کوم محفل چې را جوړ شوی دی د دې په حوالې سره به راسره هم خبرې اترې کوي. او د دې قاري صاحب چې کوم د خوشحالۍ یو ډېر لوی مقام ورته نن الله تعالی ورکړی دی په دغې حوالې سره به خبرې کوو. لاول هو چې ستاسو یو جهان مننه کوم ټیم د را کولو او دغې حوالې سره د محفل په حوالې سره راسره لږ خبرې شریک کړي. زما محترم معزز عطا الله تعالی عزت درکړي ته را لیدلته او تا د خپل عمر کې او د علماء کرامو سره مطلب ولاړه ناسته چې کوم هغوی ته کتل دا ټول عبادت ته خوش قسمت دلته راغلی. نو الله تعالی ستاسو کور کې عالمان پیدا کړي. علم چې دی د انسان ته عزت ورکوي، امنیت ورکوي، ملک چې کوم امان راولي، ملک برکت راولي، ملک شهامت راولي. او د علماو نه چې کوم قوم خالی وي هغوی کې د مور پلار فرق نه وي. دغه یو لوی موږ تاسو آزاد الحمدلله موږ تاسو ته راکړی. او نور چې دی زما دا پیغام به چې کوم دی هل پاکستان کې نه بلکې ملکونو نه بهر هم چې دی ورسېږي چې هر کور کې چې کوم دی الحمدلله حافظان موجود شي، علما کرام موجود شي، چې زمونږ او ستاسو کور کې الله تعالی مکمل اسلام دی رحمت ته کوله او کې موږ عزتمن یو انشاءالله. الله خوشحال لره. دلته راسره مولوي صاحب ولاړ دی. کوم مولوي صاحب چې اوس فارغ شو، نوجوان عالم دین دی فارغ شوی، د هغه د خوشحالۍ دغه دوه درې الفاظ چې کوم دي څنګه چې ګڼ شمېر ملګرو سره مونږ خبرې اترې وکړو د هغوی نه به هم د هغوی په حوالې سره خبرو. لاول خو مولوي صاحب تاسو ته ډېره ډېره زیاته مبارکي وایم او د خپل د خوشحالۍ دغه اظهار راسره په یو لنډو ټکو کې وکړي. الحمدلله د الله رب العزت ډېر فضل او کرم او رحم دی چې الله العالمین په ما باندې دغه ورځ راوسته. دا زما د والدینو الحمدلله دغه حسن ژوند او د دعاګانو برکت او زما د رونو برکت الحمدلله. زما د استادانو چې ما سره خوا کې ولاړ دی، بل استاد مې د ناظریال ته ولاړ دی او د دې برکت او د دې دغه مونږ پسې کوشش دا چې دې څه شي دې فارغ شي دې سبق وي امت ته خیر ورسي. نو زه په دې ډېر زیات خوشاله ما او زمونږ په الحمدلله په ټول خاندان کې دروسه پورې علم نه دی تر شوی. په کلی کې زه بل طالب نشته دی د علم والا او زه الحمدلله طالب یم او الحمدلله ډېر زیات خوشاله یم په دې باندې چې زه الحمدلله الٰه العالمین دغه ماته منقبت را نصیب کړ او دغه لوی خیر راته را نصیب کړ چې الٰه العالمین ماته د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث یو ګرځولم او واسو خلکو کې الله جل جلاله وګر ظلم زل الله رب العزت ډیر زیات راظیم الحمدلله په دې باندې ډیر زیات مننه کوم. زوب د یو بل ملګری طرف ته به هم زوغي سره به هم خبره اترې کوم سره اوسېږي. بل ملګری را سره دلته ولاړ دی، نوجوان عالم دین فارغ شوی دی، هغوی سره به خبرې کوو، د هغوی د احساساتو د هغوی د جذباتو سره به خبرې کوو. ډیره د خوشحالۍ مقام دی مولوي صاحب. لول خو تاسو ته یو جهان مننه او ډیره د ټایم درا کولو او تاسو ته بار بار مبارکبادي وایو. خپل په لنډو الفاظو کې وایا ډیر د خوشحالۍ مقام دی، دغه دوه درې خبرې را سره وکړه چې دغه پښتون ولس ته ورشي. السلام علیکم جی. زما ټول ولس ته دا درخواست جی چې خپل بچو لره ښه ښکلې تربیت وکړي، ښه ښکلې اخلاق وته وښایي او د نبی علیه الصلاۃ والسلام وارث جوړ کړي، ځکه چې په مخ د ځمکه دینه سوا غټه خوشحالي نشته جی. زما ټول دا درخواست او خدای لنه چې الله تعالی ټول ښه ښکلې تربیت یافته کړي او زمونږ د ملک او زمونږ د هر یو مقام هر یو قام چې کوم دی داغې هغه جذبات چې کوم دی هغه اوچت کړي، دا خصوصا د اسلام چې څومره جذبات دي کوم هغه ایمانداري د خلکو کې زم چې هغه ټول انشاءالله هر مومن سره. دلته راسره یو بل ملګری ولاړ دی، نوجوان عالم دین فارغه شو، ډیره د خوشحالۍ خبره ده. هغوی طرف ته به ورځم د هغوی احساسات او جذبات د خوشحالۍ به تاسو سره شریکوي. مولوي صاحب لاول خو ستاسو یو جهان مننه کوم د وخت را کولو. ډیره د خوشحالۍ مقام دی، تاسو ته بار بار مبارکبادي وایم.
صحيح احساسات دي ده خوشالي يوسو خبر راته جزاكم الله خوشاله الله بدي مبارك باد بني تاسو خوشاله لري او ان شاء الله العزيز ده الله تدين خدمت بكو دام جذبام ده احساسم ده ان شاء الله العزيز کړم دی او کوم ان شاء الله تر قیامت قیامت پورې د مرګ د اخیرې سلګې پورې ان شاء الله د دین خدمت وکړو د دین باندې مسلمانانو ته خورو د مخول بچو ته ان شاء الله دین رسو هر هر ځای ته ان شاء الله تا قدم به اخر که خیر ان شاء الله ډیر زیاته مننه کوم جی قدرمنو بس تاسو کتل مونږ ملګرو سره مختلف او چې څومره علما زمونږ ته تقریبا 14 علما چې کم دي هغه فارغ جو مونږ غوي سره دا غوي د جون په حواله سره خبرې کول دا غوي احساسات چې کم دي د خوشاله یو کیفیت یو ډیر خپل سما دا یو ډیر زبردست ماحول لې کم چې په جامع انومانی او اطمانزو کې چې کوم داستربنده یو پروګرام را جوړ شي او هغه پروګرام چې کم دي هغه احتتام پذیر شو پاغه کې چې ادریس مولانا صاحب چې کوم خبرې وکړي کوم اعتری وکړي الله دې وکړي چې زمونږ په جون کې الله صبر درا کھڑے یخول وگا کا گرمی دا اللہ صبر